أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا آیات مبارکنا زواجر او درې قباحتون نور ذکر کوي د منافقانو. اللہ منافقان پیجنی چاہا جہاد نہ منے کا ان کی دی نور لرا او بیا غی توی مڑا من خاطر آشی لگ خورا سر رکھے نہیں لگ بدل زمن سر ہم بات شئی کنا وبرا سر اس کے دعوو کئی اللہ وی دفی جنم مخ کے سر رب تم دادے مخ کے وید میدان د جنگ نہ تختی میدان نہ تخت کئی اس وی دا سکے چ نور خلقم دا اللہ د دین نہ منع کئی. قد يعلم الله المعوقين منكم تحقیق سرا فیجنی اللہ منافقان المعوقین چا منع کون کی دید جہاد نامنکم ستاسنا والقائلین او فیجنی اللہ آغا کسان چا وین کی دی لیخوانے اخبر رونتا ویعلم الینا راشی منسخا ویدلتا خلق راشی والقائلین او بیجنی اللہ آو ینکی لیخوانی اقبل رونتا ویعلم الینا راشی منسخا ولا یاتون الباس الا قلیلا او نرازی دی جنگ کولو دا الا قلیلا مگر لگ وقت دفارا سا مطلب دے الا قلیلا مانا ثواب دفارا نرازی زان خولو دفارا الا قلیلا مانا دفارا دریا دفارا دکلاوے او د پارا د سماد خلق و تزان خی دکلاوی د پارا اغی د پارا راضی نور مقصد دا غی دا اللہ دین نہ دے ثواب د پارا نہ بلکہ زان خولو د پارا. بعض منافقان صفات چا کین اغی دا خبریں کئی کنا بس زان خولو د پارا بے اوکار کئی نور مقصد ہے بلکہ ثواب نہیں خو جو خلق آئی تا پتہ ہو لگی جے پلان کے خدا سے دے یا پلان کی دا کارو کو صرف دزان دخول و دفارہ کئی. آشیحاتن علیکم استاب کامیابائی خپکی گی. آشیحاتن علیکم شوق مانا بخلتا ہوں وی ارستا ہوں وی آشیحاتن علیکم بخل کون کی دی بتا سبان دے بخیلان دی بخل کون کی دی بتا سبان دے ستاپ کامیابائی خود خبکی گی ستاپ عزت خبکی گی. آشیحاتن علیکم بخیلان دی بتا سو پیدا جا الخوفو نوار کلا چراشی یرا مانا یرد دشمن کلا چیارد دشمن راشی رائیتاهم گوری بتدئی ینظرون الیکا وینی بدئی چی گوری بتاتا تدور آینام چرلی باخ پل استرگی اڑی راڑ استرگی
چورلئی سترګ خپلې کلذي پشاند آغچا یوشا علیه من الموت چې به خودی راغلی باغ باندې د مرګ یوشا علیه من الموت چې به خودی راغلی باغ باندې د مرګ فاذا ذهب الخوف نو کله چې لاړ شي یارا معنا یاره د دشمن لاړه سلقوکم نو بیا وګدای به السنتن هدادن اغجبی وګدی زرد چې باز ملاقات لو بیا په منډه راشي چې څه شوې او کم دي او منافق یې اکثر چالاک د جبینا او انداز د چالاکوي سلقوکم بالسنت هداد اے چلئی سا اگدئی تاسو تا جبی اگدی تکلیف بدل در کئی پا جب تیرو سرا اگدئی دی تاسو تا جبی اگدئی مانا حملہ کئی پا تاسو باندے اگدول پا جب تیرو سرا پا چالا کو جب باندے تاسو لازیت در گئی ولی چې شاوی مونږ له غنیمت کې خو سي سره کوي کنه او دا مونږ در سره راغلی نو او دا ارس خو مونږ کړی دی او تیارې مونږه کړو دا براشي بیا چې کلا د دشمن یاره لاړ نو دی واس پمنډه بیا ځان را رسي چې یاره مونږ خو ګوره دا کړیو مونږ خو ګوره دا کړیو منافق جبته رہی اشهاتن علی الخير حریص ته بمال چوخ مانا دی دائیں حریص تے بمال مانا مال غنیمت چسو تا ملاو شی بس پدے باندے اشیحاتن علی الخیر حریص تے بمال اولائکا اللہ ویدہ کسان لم یؤمنو دی ایمان نلری فاحبت اللہ آمالهم بس برباد کری دی اللہ آمال دائی وکان ذالک علی اللہ یسیرا او دے داکار با اللہ باندے دیر آسان وکان ذالک علی اللہ یسیرا دادا معاملہ دے داکار با اللہ باندے یسیرا دیر آسان یاسبون العذاب لم یذهبوا وَإِن یأت العذاب یودوا لو انهم بادون فی الاعراب یسألون عن انبائکم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا الا قليلا گوراوز دے آیات مبارکہ کیوئی یا سبون العذاب گمان کیدا منافقان پڑلو د کافرو کفار چې بکلا او تختیدل نو منافقان بکورونو نا راوتل یارا چتلی بی او کبنی تلی یارا ویا سینه چ تبیای وی نوراوتل بناخه په مړه اعلان دي تلیخه کې دیشوی دی دا کې چتره تناس دی نو ګورا الله وی قبل فرض سبا دا ډل بیا په دای باندې راشي نو دای بدا غواړي چې چردا یار په باندو کې ډیر وینو خبره دا سکار دی هر وخت بس دشمن دی او عمله را باندې کوي مدینه بځای کې چرته دی باندو کې وینو خبره او دلته خو بس هر وخت بس دا خبر او پلان کې راځي او پلان کې راځي نو یک باندو کې نو خبره او بیا مو خبره او خبرونه اورې دي چې عمله او شو او عمله او نشوا نو دا وې دا براله خوا یا سبون العذاب کمان کئی دا منافقان پڑلو دا کافرو لم یذبو چغی خلا ندی تلی دیوی اغی مڑ ندی اشارہ دا دا منافق بزدلائی دا چا منافق کی جبن او بزدلی دا یو بخل او جبن دا ناکار قباحتو ندی کنا نو گورا یا سبون العذاب گمان کئی دی دا منافقان پس باندے پڑھلو دا کافرو باندے لم یذہبو چلان دی تلین آگئی لم یذہبو چاگئی لا تلین دی و ایاد او کراش دی
وَإِيَّاتِ الْعَذَابَ او کچر راشی ڈلے د کافرو یودون غاڑی ودا منافقان خخیبا دا منافقان الکا سب خخیبا دا منافقان ولو انہم بادون فی الارام آئے ارمان دے چو سے دن کے وے منگا پا بانڈو کے پیچی یارا جرد بانڈو کے وے نخوا بیا ودا خبری کئی چو منگاو سے دن کے وے پا بانڈو کے یسألون عن انبائکم او تپوسنا مکول استاسو دا خبرونو الکه چې عملې کړی دا او کنا بس خبرونه و ما اوریدل او چې تباندو کې وناسو نو خو الله وی ولو کانوا فیکم کچری وې دای بتاسو کې نو ما قاتلو دای بغره جنگ نو کړي الا قلیلا مگر لګ وقت یا الا قلیلا اے مگر لګ ونته دا پتاسو سره یو ځای وې بیا هم دای جنگ منګ نکو ځکه دای دیواله کو نه دی لو کانو پیکم کچر وے دای بتاسو کے ما قاتلو نو دای با جنگ نوے کڑے الا قلیلا مگر لگ غنتے یا الا قلیلا اے مگر سا لگ وقت پارا الا قلیلا مگر لگ د پارا دریا مگر لگ د پارا د دکلاوی مگر لگ د پارا د سمات دای گرے صرف مقصد دا دے چې خلقو ته ځان خي نور سے په دین باندې کار نشتا چې دین دا الله دا کوم نه خلقو ته دکلاوه مقصود دی لازم دکلاوی نه وساتي قد یعلم الله المعوقین تحقیق سرا پی جنی اللہ کسان چاغ مکنا کون کی دی د جہاد نا منکم استاسنا والقائلین پی جنی اللہ کسان چاغ وین کی دی خپل رونو تا ویرا شی من سخا ولا یاتون الباسان راضی دی جنگ کولتا الا قلیلا مگر لگ وقت پارا ثواب د پارا نا اشیحتن علیکم بخیلان دی پتا سبان دے فیضا جا الخوف کلا چراشی ارد دشمن رائیتهم وینی بدئی انظرون الیکا چگوری بتاتا تدور آینهم چی چردی بستر گر دئی کاللذی بشاند آجا یو وشاغ علیہ من الموت چی بے خودی راغلی باغی باند دمرگ فیضا ذهب الخوف نو کلا چی لڑشی ارد دشمن سلکوکم اگدئی بتاسو تاجب تیرے تیرے آشیحاتن غلط الخیر اے اشحا بخیلان دی غل الخیر اے حریص دی پمال د غنیمت اولئک دغ کسان لم یؤمنو دی ایمان لرئی نو فآبت اللہ اعمالهم برباد کری دی اللہ د دی اعمال وکان ذالک علی اللہ یسیرا او ددا معاملہ پا اللہ باندې آسانا یا سبون العذاب گمان کئی دا منافقان پڑلو دا کافرو لم یذهبو چلا ندی تلی آغی و ایات العذاب او کراشی دیتا دا ڈلے نو یودو غاڑی بدئی لو انہم بادون فی الارام ارمان دے چوسی دن کے وے دئی پبانڈو کے یسألون عن انبائکم او دئی تپوسنا کول دا خبر استاسو ولو کانو فیکم او کچری وے دئی پتاسو کے ما قاتلون دئی بجنگ نو کڑے الا قلیلا مگر لگونتے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین آمین آمین